ګرانو محصلینو، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. زموږ استاد سودانو راځي ټاپک د اپولوجیان کې انهرټنس. په خلاصه وړ ډول به داسې وو چې اپولوجیان کې انهرټنس ها انهرټنس یا ها خصوصیت ته ویلی شي چې یو خصوصیت کله ډېر جینونه څه کوي تر کنټرول لاندې راولي، یعنی هر هغه خصوصیت چې د هغه کنټرولینګ د ډېرو جینونو تر لاس لاندې، یعنی ډېر جینونه دغه یو خصوصیت کنټرولوي کمبایندلي، دا خصوصیت ته مونږ او تاسو پولیجینک انهرټنس وایو. راځو فرسټ آف آل ډیفینیشن ته. ډیفینیشن داسې کوو چې وین مینی جینز کلکټیولی کنټرول اے سنگل کریکٹر از کالډ پولیجینک انهرټنس، یعنې کله چې ډېر جینونه په مجموعي طور باندې یو واحد خصوصیت تر کنټرول لاندې راولي، دا خصوصیت د پولیجینک انهرټنس په نامه باندې یادیږي. چونکه موږ تاسو مخکې خبره کړې وه په منډالیزم کې، چې په منډالیزم کې به د یو خصوصیت د کنټرول لپاره دوه جینونه ریسپانسیبل وو، چې یو جین به د پلار نه په سپم کې راتلو او بل جین به د مور نه په اووم کې راتلو، او دغه دواړه به په ځای ګوډ کې کمباین کېده او یو انډیویجول ترینه پروډیوس کېدو، او دغه انډیویجول کې به یو خصوصیت به یې کنټرولولو، لکه څنګه چې موږ تاسو په پلانټ کې خبرې کړې وې چې کیپیټلټي او سمالټي یا همدارنګه موږ تاسو چې کوم ده د سیټ چې کوم شیپ اخیستی وو چې کیپیټل آر سمال آر، چونکه دغه د سیټ شیپ یا د پلانټ چې کوم سایز دا یو یو خصوصیت وو، خو چونکه دا خصوصیت په منډالیزم کې چې کوم دی یو جوړ جین کنټرولول، لیکن داسې خصوصیات هم هم شته برعکس د منډالیزم د خصوصیاتو چې کوم بیسک سیون کریکټر وو، چې یو خصوصیت ډېر جینونه په مجموعي طور څه کوي تر کنټرول لاندې راولي. دغه پینامینا چې کوم دی د لومړي ځل دپاره دا چارلس ډاروین صاحب چې کوم دی دا څه کړله، دا مشاهده کړله. چارلس ډاروین صاحب چې کوم دی دا په پرټایل پاپولیشن کې کوچني او مسلسل تغیرات مطالعه کړل، چې دغه تغیرات د سپیکټرم په شکل کې څرګند او واضح کړل، او همداراز د یو خصوصیت شدیدوالی یعنی انټینسټی د ایلیلونو په تعداد متکی ده، کوم چې په جینوټایپ کې څه شی لري شتون لري. همداراز چارلز ډاروین صاحب دا وړاندوینه وکړله چې د یو خصوصیت شدیدوالی د ایلیلونو په تعداد باندې متکی ده، یعنی څومره چې د ایلیلونو تعداد څه شی زیات وي په هماغه اندازه به یو خصوصیت کې انټینسټی څه شی زیات وي، او څومره چې د ایلیلونو تعداد څه شی کم وي نو همداراز به د دې خصوصیت انټینسټی کم وي. دا په هغه مورد کې موږ دا خبره کوو د انټینسټی چې کله یو خصوصیت ډېر جینونه کنټرولوي، چې وروسته به موږ تاسو خبره وکړو. کله چې یو خصوصیت ډېر جینونه کنټرولوي نو که چېرته کې د جینونو تعداد یعنی د ایلیلز تعداد څه شی زیات وي نو دا خصوصیت انټینسټی به زیات وي، او که چېرته د ایلیلز تعداد کم وي نو انټینسټی به صحیح انټینسټی به عموما کم وي. که موږ تاسو ته اگزامپل والو د پولیجینک انهرټنس، نو پولیجینک انهرټنس چې کوم دی موږ پلان دوی مثالونو په ذریعه سره ښه مطالعه کولی شو او موږ تاسو پرې پوهیم شو. په هغې کې یو داسې مثال او یو داسې خصوصیت چې هغه د ډېرو جینونو تر اغیزې لاندې راځي او ډېر جینونه دغه یو خصوصیت کنټرولوي، او پولیجینک انهرټنس ورته وایي، چې هغه موږ تاسو سره ویټ ګرین کلر دی، یعنی د غنمو چې کوم دانه ده، غنمو د دانې د کلر چې کوم رنگ دی دا ډېر جینونه ډېر ایلیلز په مجموعي طور سره راجمع کیږي او دا کنټرولوي. نو که موږ تاسو وګورو همدارنګه په ټوله نړۍ کې اووه ډوله غنم د رنګ د لحاظه موندلی کیږي، کوم چې په لاندې ډول دي. که موږ تاسو وګورو اووه ډوله چې هغه که موږ تاسو وګورو، یو دایي چې پیور وایټ، پیور وایټ مینز چې بالکل تک سپین غنم وي، او همدارنګې لایټ پینک کې، او بل موږ تاسو سره پینک په شکل کې، بل لایټ ریډ په شکل کې، بل د ریډ په شکل کې، همدارنګې مالډ ریډ ریډ، او که موږ تاسو ګورو ډارک ریډ. دا اووه ډوله غنم موږ تاسو سره په نړۍ کې څه کېږي موندلی کېږي. دا تجربه وکړله شوه. دغه تجربه چې کوم دی دا نیلسن صاحب چې کوم دی د غنمو د دانو د وراثت په هکله مطالعه وکړه. نیلسن صاحب د لومبې ځل دپاره چې د غنمو د دانو د وراثت په هکله مطالعه وکړه، هغه په خپله ترسره کړل شوې تجربه کې د غنمو ډارک ریډ چې کومو موږ تاسو سره کمې دانې وي دای
پیور وایټ او ګرین سره څکلې دا کراس کړي د کراس کېدو په نتیجه کې لاس تر راغله اف 1 نسل د غنم اورم او تاسو سره څه شو لایټ رنګو لایټ او ریډو یعنی نیلسن صاحب چې کوم ده دوا ویرایټ نه د غنم چې یو پکې دا سوي چې هغه پیور مونږ تاسو سره څه وایټ وي چې دا کې یو د چټولو سمال او رسسیو جن نه لري چا سره کراس کړ د ډاټ پرډ غنم ویرایټ سره چې هغه ټول مونږ تاسو سره ډومیننټ جن نه لري نو لاس تر راغله اف 1 نسل چې سامرم غنم او د غنم دانه دا ټول مونږ تاسو سره څه وی لایټ ریډ وي یعنی انټرمیډیټ وي لایټ ریډ وي تاسو به وی چلتا لګر منډل سه با د قوانینو یا د منډلزم کې چې مونږ تاسو کوم خصوصیات یا د جینو ترمنز کوم ریلیشن شپ سټډي کړلو یعنی چې البته مونږ تاسو کمپلیټ ډومیننس څه کړه واسټه ډی کړه واده ته چې کمپلیټ ډومیننس نشته دلته انکمپلیټ ډومیننټ دی دا هغه داسي چې مونږ تاسو ډر کړډا د پیور ورلد سره یو ځای کړو په نتیجه کې مونږ تاسو سره لایټ ډومیننس تشو چون کې په دغه ځای کې د ډیرو جنونو ترمنځ چې کوم لچ دغه خصوصیت تر کنټرول لاندې راولي په دې کې انکمپلیټ ډومیننس موجود ده دا ټول سره شکل یو ځای کړل کله چې ډر کړډا د پیور وایډ سره یو ځای کړو په دې ځای کې فون چې مونږ تاسو سره کم راغلی یا نیلسن سیب سره چې کم فون نسل راغلو هغه لایټ ریډ که مونږ تاسو دلته کې وګورو چونکې په منډلزم کې یو خصوصیت دپاره دوه جنونه ضروري وو چې کنټرولولو وای لیکن کله مونږ تاسو وګورو دا درې جوړې دي په حقیقت کې دا شپږ جنونه دي او په منډلزم کې به دوه جنونه خصوصیت کې تر کنټرول لاندې راوست که ډارک ریډ مونږ تاسو وګورو ګورې شپږ جنونه دي همدارنګه که ماډریټلي ډارک ریډ مونږ تاسو وګورو دا هم شپږ جنونه دي او که ریډ مونږ تاسو وګورو دا هم شپږ دي لهذا که هر یو د دې نه مونږ تاسو وګورو دا څه شی دي شپږ شپږ جنونه یا شپږ الیلز دا څه کوي دا یو خاص خصوصیت کنټرولوي چې دا خصوصیت د څه شی د غنمو دانه ده چې مونږ تاسو پرې خبرې کوو الیلز کمبینیشن ان فولی جین یعنی د الیلا چې کوم کمبینیشن ده په پولی جین کې هغه داسې چې د جینونو درې جوړې که مونږ تاسو وګورو کیپیټل ای سمال ای کیپیټل بی سمال بی کیپیټل سی سمال سی دا درې جوړې دي مونږ تاسو سره په مختلفو موقعیتونو باندې په څه شی لري په کروموزوم کې ځای لري یعنی دا غا د جینونو چې مونږ تاسو سره مختلف ایلیلز دا په کروموزوم کې په مختلفو لوکس باندې څه شی لري ځای لري نو ویلی شو چې هر فرد له دوی څخه څو شپږ ایلیلز لري یعنی هر فرد د خصوصیت لپاره څه شی لري د غنمو یعنی غنمو یو دانې د کلر لپاره څه شی لري شپږ جینونه لري یا ایلیلز لري که مونږ تاسو وګورو ها هر غنم چې د هغې رنګ مونږ تاسو سره څه شی ډرک ریډي مونږ تاسو وګورو هم شپږ ایلیلز لري ماډریټلي ډارک ریډ که مونږ تاسو وګورو دا هم شپږ ایلیلز لري ریډ که وګورو هم شپږ ایلیلز لري لایټ ریډ که مونږ تاسو وګورو هم شپږ ایلیلز لري پینک که مونږ تاسو وګورو دا هم مونږ تاسو سره شپږ ایلیلز لري لایټ پینک هم هم پم دې ډول او پیور وایټ هم هم پم دې ډول باندې مونږ تاسو سره موجود دي چونکې دا خصوصیات یعنی د غنمو د دانې چې کوم کلر دی دا مختلف جنونه یعنی ډیر زیات جنونه چې هغه مونږ تاسو وویل چې تقریبا شپږ ایلیلز دي یعنی شپږ جنونه کنټرولوي چونکې دوه جنونه نه دي د منډلزم د باراکسه چونکې دغلته دا خصوصیت د ډیرو جنونو تر اغیزې لاندې کنټرولیږي نو په همدې اساس باندې د غنمو د دانې چې کوم کلر دی دا د پولیجینک انهریټنس په نامه باندې یادیږي.